거기에 의류 다 넘어가 세고 뭐다다세다 마가르 마가르가 거기다 부티 켜놓고 들이야 나 다가래 거우디디다가 뭔가 마샤르네 임란 칸 세입 아오 나 다래 거우디디 من تاسو را خدای زبردست موسم جو کلی دی او دا بوټی ته وګورا نو لکه خلق وی کنه مال یې څه وکړه زه ورته دا بوټی ورخی دا کاروبار ورته ورخیم چې دا چا کلی کنه نو لکه یې نه دې بوټو ته وګوره داسې ډرې بپسې نهځو کنه صاحب بلکل نو لکه دا بوټی چې کوم دی سراسر دا ټول عمران خان کار کړی کنه نو دا بیا نور دی څه غواړي نو نور هغه خو له ځان نه شي مال کولی صاحب بلکل دلته دا چا کړی دي دلته هم چې کوم د عرفان وروره لکه لرې بپسې نهځو نه نو دا تیپ خان کرلی دي تیپ ناظم خان کنه نو لکه لرې بپسې نهځو خلک وایي ما ته هېڅ کار نه دی کړی کنه نو لکه دا کارونه دا چا کړي دا خو مشر کړي خبره دا ده کیا گرینری ہے کیا وہ ہے او دا چې کوم دی دا تیم ممتاز خان کلی دي که نه نو خو لکه دا یې دغه په آډر کړي عمران خان په مشر په صاحب په ډیزین ټریپ دغه باندې کړي دي که نه بلکل نو لکه خلک به تاسو وایي خو زمونږ مشر چې کوم دی دا ګورې ډېر ښه سړی دی بېکاره سړی نه دی که نه بېکاره خو تا ته معلوم دی چې څوک نو لکه دا خبره ده چې موږ له ډېره غټه ترقي راکړی ده که نه لکه خدای دې د عزت وکړي ځکه چې موږ له دا ترقي راکړه خو هسې لکه دغه غیبت چې څوک یې نو لکه د ټوپک ډز راباندې لګي که نه خیال دی نو لکه خبره دا ده چې لکه غیبت ښه شی نه دی که نه او ما ته دغه غیبت کېږي نو وایمه چې ورشم او د مرینې کلک را ونیسم که نه او دغه غټ نیل نه دی دا د درګې نه دې ته ور واړتوم که نه چې سیله وکړي چې دا غیبت نه کوي وروره او زمونږ مشر خو تا ته ښه معلوم دی که نه چې هغه جانانه سړی دی یو ښه سړی دی یارانو یار دی نو لکه دا عرض زه کومه که نه